د شاه زنده د زینو په باره کې مشهور ده چې یو طرف نه یعنی لاندې طرف نه چې سببوي یو تعداد وي او دغه خونه بل تعداد وي. اوس به مونږ ټیس ګوچ څنګه دی؟ دا یو، دا دوه، درې، څلور، پنځه، شپږ، و اته، نه، لس، یولس، دولس، دیارلس، څوارلس، پنځلس، شپاړس، ولس، اتلس، نونس، شل، یویش، دوویش، درویش، څلیریش، پنځویش، شپږویش، اوویش، اتویش، نهویش، دیرش، یو دیرش، دوه دیرش، څلور دیرش، سیو پنځه، سیو پنځه. سمرقند هر طرف ته چې ګوري تاریخ تاریخ دی، هر برخه تاریخ دا د شاه زنده سره تړلې قبرستان دی. دا نو کمپلیکس دی. دغې ونې په باره کې مشهور دا دی چې دانیار به دلته کېناسته او دغه ونه چې دی وایي همدا کلونه کلونه چې دی سوونه کلونه دی ته څوک اوبه نه ورکوي، دا چې دی بس معجزه دی. او دلته وګورې په دا ځینو سوریو کې خلکو پیسې ځای په ځای کړي دي. ډاکټر صاحب یادګاري چې دی غواړي دا پیسې واخلي ځان سره، دا یې برکت لپاره دی. خلک خپل بختونه دلته کوي، لکه بخت چې بخت یې واشي خیرات ورکوي. دانیار بچو په هغه هغه کې کېناسته، لکه په دغه مغاری غوندې ځای کې به کېناسته. دا یې دروازه ده، هغه مغاره ده. دا نو هغه ټورست ګاډ د خلکو ته معلومات ورکوي. لاندې ډېره ښکلې منطقه ده. ګلان وګورئ، لکه سره ګلان، زیړ ګلان، دا وګورئ. دلته یو بل ډول ګلان دي که نه؟ مونږ ته خو یو جنجال دا دی چې د دې ګلونو په غم نه پوهېږو نومونو باندې چې دا سره کوم ګلان دی. دا سره خو پتوني دی. ډاکټر صاحب یادګاري ما سره دی، هغه وایي چې دا پتوني ګلان اگر دا سپین ګلان دی. او دا انتظارګاه وي، د خلک دلته کښېني، ساتم تیر دی، ټوکې ټکال هم کوي. دا به اسلام کریم وف وي. خو رحمت وای وای دا د جومات هم ده، د خضر علیه السلام قبر هم ده. ما دلته اول ځل د مخکې نه یم راغلی، نو رحمت چې دی ډېر معلومات لري. بیا دا داسې ځي ریګستان ته، بی بی خانم ته. دا ګورې په سمرقند کې یو بازار د سیاب په نامه چې ډېر خلک سودا لپاره ورته راځي، او سده اقتصادي هم دی. بس هغه د پول هغه غاړې ته، په دغه پول به مونږ ما خواته ورځو. دا وګوره شینوالی، وګوره لاندې
دا پول چې دی د هغه سره خلق وصل کوي دی بی بی خانم او دغه ځای سره دغه پول به ورتېری کړو. زموږ ټیم هم را روان دی. ته د ګلان وګوره څومره ښکلي ډیزاین کړی دی. تا اوس وګوره د ته یو بل ښکلی ډیزاین ورکړی دی. تاسو به ورخی جو پورته بیا به دغه ځای ته راځو. ډیر خوندور دی دا په پکتیا کې بالخصوص پکتیا نورستان دو سیمو کې مې موږ کورونه په همداسې ښکلی انداز باندې بس دلته ټوله مینه مینه دی ټوله صفایي صفایي ده. اسمان وګوره څه تک شین اسمان ده. ګلان وګوره امام علی رحمان امام اسلام کریم په قبر اوس ور ننوځو جومات د خضر علیه السلام جومات مسجد مرغیو غږونو تاسو ګورئ اورئ که نه شارو دا ډیکوریشن وګوره څومره خوندور دی. تاسو پورته نه لاندې وګورئ کله چې یو څوک خپل هیواد ته کار کوي دا د حضرت خضر علیه السلام جومات دی. دا چله خانه ده. دا دې ښځو برخې جومات دی. دا یې چله خانه وه. پکتیا بلد است خودت میفهمی افغانستان. دا چه کله دا دی جماعت او داسه ځای و وګوره په دغو چټیو کې به یې اوبه راوړلې بیا به خلکو ته اوبه ورکولې چې اودس وکړي. او دغه مسجد لکه هغه تاریخي مسجد اوس بند دی فعلا.
رأيت أعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا طول ما شمان دي تلاوات الواجد ويبزمك كينسا جزاء من ربك عطاء حسابا يمن رحمت لك رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا سبحان ربك بسم الله دا مولا تلاوت کوي یا دعا کوي په اخر کې خلک ورته پیسې ورکوي دا په ازبکستان کې د ډیرو زیارتونو په سر باندې دغه رواج ده خو کله موږ شوخي کوو چې دلته راشو خپله تلاوت کوو لږ د مولا کاروبار ته تاوان رسوو دا نو د دانیار قبر دی ګوره دغه ځای نه شروع کیږي او همداسې ادامه پیدا کوي یو څلوېښت متره یې جوړ کړی دی دا څه وګورئ اچل ګزي بابا دا ترور هم راغلی دعا کوي دلته چې دی خلک پیسې اچوي ګوره